په داسې وخت کې چې نن د پاکستان په پلازمینې اسلام آباد کې د سولې د لارې د موندلو په سر څلورګونې ناسته روانه وه، په کابل کې بیا د ملي یووالي د حکومت اجرایي رئیس دغې ناستې ته په اشارې وویل چې له طالبان سره د مخامخ خبرو وړاندې داسې څو نورې ناستې به هم ترسره شي. اجرایي رئیس عبدالله عبدالله چې د روږدو د درملنې لویو مرکز لیدنه کوله رسنیو ته وویل د اسلام آباد په ننۍ ناسته کې د مذاکراتو په چوکاټ خبرې کیږي، دا چې هر هیواد په خپل حد کې څه کولی شي دا به هم په دغه ناسته کې معلومه شي. په خوا تر دې چې د مخامخ خبرو زمینه برابره شي، یو یا دوه نورې ناستې به هم وشي او خلکو سره به یې جزئیات شریک کړو. دا ناسته د څلورو هیوادونو ترمنځ ده چې د آسیا د زړه د هیوادونو په کانفرنس کې دا مطرح شوې وه چې د نورو جزئیاتو لپاره به دایریږي. د اسلام آباد په ننۍ ناسته کې د پاکستان د لومړي وزیر سلاکار سرتاج عزیز وویل چې د سولې د خبرو د پیل وړاندې د شرطونو ایښودل په کار نه دي. دې ته په غبرګون کې د ارګ ماڼۍ وایي چې د سولې ټولې خبرې د اساسي قانون په رڼا کې ترسره کیږي. د ولسمشر د ویان مرستیال ظفر هاشمي بیا وایي وسلوال دي د وړاندې شرایط نه لري. گروه های گفتگو کننده نه مذاکره کون کې ډلې باید د سولې د خبرو میسه لکوم شرط وړاندې رانشي. دا ډول د سولې د پروسې په تړاو د ځانګړي وضاحت په نشتون کې تر پاتې سولې نشي راتللی. په همدې حال کې د اجرایي ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل هم وایي د اسلام آباد په ناسته کې به هغه طالبان چې سوله کوي له هغو چې سوله نه کوي تفکیک شي. کومې ډلې طالبانو له منځه او کوم اشخاص او افراد طالبانو له منځه د سولې خبرو ته لیوالتیا لري او هغه اشخاص چې لیوال نه دي هغوی کوم د شهرت او معلومات یې باید افغانستان د حکومت سره شریک سي تر څو موږ له یوه واضح او رڼه میکانیزم سره د سولې خبرو ته ولاړ سو. دا چې د سولې خبرې به له طالبان سره مخامخ کله او چیرې ترسره کیږي د اسلام آباد په نننۍ ناسته کې به معلوم شي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.